بسم الله الرحمن الرحيم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله واجعل الرجس على الذين لا يعقلون. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. وهل ينظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا أن ننجي المؤمنين. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي توفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم ومن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. مقصد سورة يونس بیان د مقاصد اربعه عالیه مرارن هغه څلور اصول چې کوم اصل اصول د ایمان دي هغه بیانې بیا توحید رسالت صداقت د قرآن ایمان په آخرت باندې دارنګ وسره رد مشهور شبهه مشرکانو کوي چې هؤلاء شفعاء عند الله موږ ته خدای نه وایو خدا د الله مقرب خلق دی الله ته نږدې دي موږ دې د زم پس د دې په دې سوال الله قبلې دا غي جواب آیت نمبر 18 کې تفصیلی شو بلکې شپږ و جوابونه شوي سورۃ 200 کی تقسیم دی اولی سه آیت نمبر 70 پورې او 70 پورې پهګه بیان د مقاصد اربعه عالیه مران او رد شبهه دویمه سه د آیت نمبر 71 شروع تر اخره پورې په دویمه سه کې درې واقعات بیانې تفریعا د سورۃ په مقصد باندې یعنی صورت مقصد دی اومنو نو انجام بدلات شي لکه یونس السلام د قوم غذا پر مراتون کوي واپس وشي اگر دا مقاصد ونه مال نو لکه
نوح علیہ السلام د قوم او لکه د فرعونانو به تباه برباد شي. یو واقعه تقلید تخویب بیان شوی ده، واقعه د نوح علیہ السلام چې ګوره مقاصد ونه منل الله تباه کړه. دویم واقع شروع ده د فرعونانو چې ګوره فرعونانو خلاف کړی دی که نه، نو انجام یې څه شو بیا؟ د موسی علیہ السلام او د فرعون مکالمې وغیرہ بیان شي چې الله موسی علیہ السلام ته وی چې حالات سخت شو، نمازونه زیات کړي، جماعتونه جوړ کړي او کورونه د جماعتونو په شان دي کوي، ان هر وخت نمازونه کوي چې الله امداد راشړم کله کی. بیا چې هغه باندې نشو ظلم نه، نو بیان د دعای قنوت نازله نو هغه وکړه. او د دې نه د فرعونانو تبعی شروع کړي. وجاوزنا ببني تر البحر، اپورې استمنګا باندې سر په دریاب باندې، فاتبعهم فرعون و جنود بغي وعدوا، نو لګي د پدې په فرعون الاخر داغه دوجه سرکشانه دوجه دشمنانه، حتی اذا ادرکه الغرق، حتی کې کله چې ګیر کړ فرعون لا ډوبېدو، نو وی آمنتو ما ایمان راوړ انه لا اله الا الذي آمنت به بنو اسرائيل وانا من المسلمين. دا په یو ساعت کې ویل دور وګسایو وی بیا مانتو ما ایمان راوړ انه شاندار لا اله الا الذي چې نشه بلا چې تر بيدا غذاتنا آمد به بنو اسرائیل چې ایمان راوړی په هغه باندې بني اسرائیلو، وانا من المسلمین. دې ترشا ادمه د غاړه کې خود کو نه د الله کتاب دې مسلې ته لا اله الا الله الان فرقتي وته الان اوس وقد اسيت قبل پدنګر نه پرمانه کړو په خوا او ویت د فسادیاونه. حدیث کراری لقنوا موتاکم شهادت لا اله الا الله، لقنوا موتاکم خلو مرتا تلقین کوي لا اله الا الله. د مړ نه مراد هغه خلک دی چې مرګ نه مخکې. ابن حمام معنا کوي قبل ان يحضره الموت، د مرګ نه مخکې. ځکه د مرګ په وخت فرعون وایي آمنت انه لا اله الا الذي آمنت به بنو اسرائیل، د مرګ وخت قبل نه دا بیا ایمان نه قبلېږي. د مرګ وخت بیا مړو ته ساجد چې لا اله الا الله وتعالى لقنوا تلقینو کہتا اصل کې مطلب دی چې سړی مړی خټول موږ کنه، نو د مرګ نه مخکې او توحید بیان کړه معنا چې ژوند دې توحید او بیان کا چې مړ شي بیا ساجد ته لا اله الا الله واشهد ان لا اله الا الله الان اوس بېمان وقد اسید فذكر خلاف دکړو په خوا او ته فسادیاونه فاليوم نجيك ببدنك پدا سات پوچت زبان غردو منگا بدن ستا لتكون لمن خلفك آیا دفاتی شی دفار دا چاچ رستو دستان دی آیا نخا چوگر خلافی کر دغا بیانجامی وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ وَيَقِينًا ډیر د خلقونو د آیاتونو زموږ نه غفلت کوونکي دي. بعض خلقو ته شبهه راغله وایي دا نجي کا دا نجات نه ده. بیا کتاب لیکل لکه دوانی کتاب لیکل نجات فرعون چې فرعون بچو دی او دا آیت دل کې پیش کړي چې آمنت انه لا اله الا الذي آمن به بنو اسرائيل ور کلمې ویلې بچو دی. شیخ القرآن به وی چې دوانی دا د محقق دوانی دی، د بلتیانو محقق دوانی
هغه پنځلسمه سپاره هم نه د بدعتیانو محقق هم دا شان لږ ګورئ سورة بني اسرائیل آیت نمبر 103 فاراد ان یستفیدهم من الارض اراده وکړه فرعون چې وشړي دی له د ځمکې نه فاغرقناه نو غرق به کړل اغرقناه ومن معه اسوک چې د سره جميعا ټول مې غرق کړم دوانی غریب وای سورة بقره کې موږ دا ویلو وفرقنا لكم البحر وفرقنا لكم البحر ابيال میں کستا د فار دریاب فار بیال میں کستا د فار وایس فرقنا بكم البحر فانجيناكم وغرقنا آل فرعون نو خلاص جوړ تاسو بچ غرق مرغه آل فرعون نو ای حکم چې په مذاب باندې شي نو مذاب الیه د حکم نه خارجي آل مذاب ده فرعون مذاب الیه یعنی د دې آل نسبت فرعون ته شي آل د فرعون نو غرب آل د فرعون نو فرعون بچو دی او هغه دا کوم وای موږ دې معنا کوو ممزوجه معنا غرب موږ فرعونیان نو فرعون هم پکې راغی او دا غډالم پکې راغی ممزوجه معنا دې دا اضافي معنا نه ټیکيږي اضافت والا چې د آل اضافت شوی د فرعون ته دا نه ټیکيږي نو دې دا ای غریب ته دا پته نشته پینځم سپاره کې سوې چې فاغرقناه نو غرق به فرعون هغه چې د سره څوک هغه ټول غرق کړ دا دی علم دی نو نجات دا نجات دا نجوه نه دی نجوه مرتفعه من الارض د ځمکې اوچت ځای ته نجوه ویل کېږي نو نن دا ته غردو تا لره ستا بدن لره نلقیکا غردو من تا لره بدن ستا پوچت مقام باندې دوی په جشي د پاره دا چا چې رستو ستا نه دي نخا دغه فرعون د بني اسرائیل فرعون نه ډېر سخت یې فرعون نه ډېر سخت یې نو دای کچر دی او تر ښکار کړ نه نور ټول غرق شروع شو او د بدن الله غردو په اوچت مقام باندې چې بني اسرائیل دې ویني چړنه یې را ختم شي زګه کچر دی نو ښکار شوی نو بني اسرائیل وایي چې د ساوګت دی د کلمې وګدا ویل کنه چې آمنت انه لا اله الا الذي سایوګدو نو دا شبر الله چې دې بچا غوپا بیوالی راوخی شیخ القرآن رحمت الله علیه وی په کالاباغ کې یو فقیر نو هغه فقیر خاوند او خدو دا فقیر بل فقیر سره آشنایي جوړه شو اندې سړی وته تختونه دی وته کم په دما خان خطرناک سړی او په هندستان کې هم پریږدي وېسو کونو دی ویو یو چل کومه منصوبه جوړه کړه ورو د مقرره پلان کار باندې ځای او ته دې راکې تکینه هغه په دې ټیم باندې چې اګه ټیم چې داخله د خوان ته وای سړی ډیر ګرمي نه ده وای ګرمي خدا وای دا چې غوپا وو دي سین کې کنه هغه داخله هغه خره چیرې داخله ته چې دوړ په یو ځای باندې کوزيګو ته دې کپړو ساکې نه دغه دوړ کوشو سوګرانه کپړې رانو اون ته په پیسې موږ را جمع کړ ټول را دې علمګه مزدوري ده ته دې کپړو تر کې د به غوپا وو مدوا چې دراوځه منه نه ته غوپا ورشوي ته چې ته غوپا وې راشي ته په کپړو ته کې نه او زه بیا غوپې راځم ښه غوپا پیژنې کنه غوته لګانه نو چې هغه غوپا والا راوته دې دا لاړه کپړې وېستیو لاړه
سین ته کوزه شوه اوپې وه لاره اوچتېده ناته به اوپې وه اوږده ابل شرغي شو دا واښه ماغو پای کې پټه پټه لاړه کوم ځای ځان سړی کېنول هغه ته یې ماله به جوړه کپړې ځان ته راړي نو کپړې واچولې دواړه لاړه دې سړي ساعت انتظار وکړ چې ښځه مې څه شوه آخر کار چغې کړې زما ښځه ډوبه شوه خلک راغله غمرازي ورسره وکړه دوه درې ورځې بس د دې یېره شوه ګرځېده کال بار چېرته دا سړی تللی دی ډېر اسماعیل خان ته هلته چې کتلي هغه خپله ښځه لیدلې بل فقیر ته انده ورته نږدې شوی وا فقیر دی دم تیری ټوپکي ماری کالے باغ او ونج وړې لمې دی و فقیر ستا سروږه سا وې اوپه دې واره په کارباغ کې راوت په ډېر اسماعیل خان کې نو دی الله پاک د بدن بره وغورځو چې دی شوبه ختمه شي یره ته وځي والیوم ننجیک ببدنک پدنن ورځې په اوچت ځای باندې غورځوه مونږه بدن سته نجو اوچت مقام ته وایي لتکون دې پار چې شي د پار دا چا چې رسته نه دي نښه ده د الله د قدرت وإن كثيرا يقينا ډېر د خلکو نه آیاتونو نه غفلت کوونکي دي ولقد بوأنا بني اسرائیل اوس تسخیر بالنعم خو د دې هغې قدر وکړه الله بې نعمتونه کړو د هغې قدر یې ونه کړو الله تباه کړو په تقدیر ځای ورکړو بني اسرائیل ته ځای د رښتیاو او خوراک ورکړو دوی ته د پاکیزهو نه نو دوی خلاف ونه کړه په توحید کې تر دې پورې چې هغه دی ته پویا علم ورته راغی دلیل راغی ان ربک یقضي بینهم یقینا رب ستا فیصله به وکړي په منځ کې پر ورځ د قیامت په هغه څه کې چې دی په هغې کې اختلاف کوونکي فإن كنت اوس زجر منکر د قرآن ته فإن كنت فی شک پس که چېرې ته په شک کې ای مخاطبه مما د هغه مسالې نه چې رالېږلی موږ تا ته که ستا شک وي چېرې دا خبره د پنجپیرو ده که دا د وهابیان ده د یو الله نه چې یو الله مشکل کشا داتا دی که په دې کې شک وي چې قرآن وایي بغیر د وسیلې الله نه غواړم که په دې کې شک وي نو فاسأل الذین یقرؤون الکتاب من قبلک نو تپوس کړه هغه کسان نه چې لولي کتاب حق پرست علما من قبلک مخکې ستا نه حق پرست علما چې کوم دي په یهودو کې هغه زمانه کې عیبته وایي چې او دا خبره خو ټیک ده چې یو الله رحمت کوي یو الله مالک د خیر د شر دی نن په دې زمانه کې ما په دې بدعتیانو کې مخه خالمان شته تپوس ته وکړه دا وایي چې بالکل غیر الله رحمت کول ناروا دي خو هغه ډېر لږ دي فاسأل الذین نو تپوس که دا کسان چې لولي کتاب مخکې ستا نه لقد جاءك الحق من ربك یقین راغلی تا ته حق در رب ستا نه حق چې یو الله عبادت کا حق چې دی الله عبادت وکړه فلا تکونن من الممترین نو مکې که د شک کوونکو نه اے مخاطبه د الله کتاب کې یا مکې د شک کوونکو نه اے پیغمبر اسلام د دوی په عذاب کې دل به الله عذاب ورکوي ولا تکونن امکې دا کسان کذب بیات الله چې تکذیب وکړي په آیاتونو د الله یو مړي اوري وسیلې شته ابو دین اغسطل شته دا تکذیب دی که چېرې شوې ته یعنې هغې سره ملګرتیا ونه کوي کوم خلک چې د قرآن تکذیب کوي هغې سره کښېنني هغې سره په ډله کې شامل نه شي که شوې ورته نو فتکونن من الخاسرین نو شي به ته تاوانیانو نه تباه به شي ان الذین حقت علیهم کلمت ربک یقینا هغه کسان چې ثابت شوی په باندې حکم د رب ستا د عذاب لا یؤمنون د ایمان راوړي بېشکه هغه کسان چې ثابت شوی په باندې حکم د رب ستا د عذاب چې لوح محفوظ کې لیک دی په تقدیر کې لیک دی نو لا یؤمنون د ایمان راوړي په توحید باندې په رسالت باندې په قیامت باندې په قرآن باندې ولو جاءتهم كل آیة اگر که راشي ته هر قسمه دلیل عقلی نقلی وحی تر دې پورې چې ویني عذاب دران نو بیا به ایمان راوړي چې عذاب ویني بیا به ایمان راوړي لکه فرعون په شان بیا هو ایمان نه قبلېږي که نه ان الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر
چې عذاب راشي یا مرګ راشي بیا توبه نه قبلېږي. ولولا د دیرانا درې مواقع د دویم د اخري سي للترغیب چې ګوره قرآن ته کېنه ایمان راوړه لکه د یونس علیه السلام د قوم په شان د مقاصد ومنه اینو منل سمودا نو عذاب پر روانو او چې کله هغه توبه وستا نو الله ته عذاب درکړ. یونس علیه السلام تعالی وی چې درې بعد به تباہ کیږي نو خلکو ته وی چې درې بعد به تاسو تباہ کیږي. نو چې درې مشپه شو نو دې بهر وته چې بلې ونه عذاب سیم راځي دې بهر انتظار کوي. خلکو داسې پروګرام کړو چې کسان مقرر کړو د پکور باندې دغه په دې پوه چې پیغمبر قبضه کی په عذابان عذاب درازي او پیجاندې د پیغمبر د زديان نه نه منولا. نو هغه چې وکتل هغه کسان ته چې د کله کور وځي مونږ ته بیا وایي نو چې دې په نیمه شپه کې وته نو هغه منډې کړې او خلکو ته ویلې چې خو وته نو هغه یو میدان ته راوته ټول او توبه وسته الله ته وجړ ډېر سجدي وکړي جړلې او چې ادا عهد وکړ چې کومنګ د چا یو خخت په خپل دیوال کې لګول یو غټه به ورکو توبه وسته ډېر صحیح توبه وسته نو الله په رحم وکړ ارادو کې عذاب په الله ته نواړو. نو تا ته وایي چې ګوره اوسم لا چانس دیتا عذاب در رواني پتن لګي اوس توبه واسه کې دې چې عذاب در روان دي دراتلو نه مخکې توبه واسه کې دې چې الله دې معاف کړي او کله چې عذاب راورسي نو بیا ګور الله نه معاف کوي. ښه فلولا كانت ترغیب ورکړي توبې ته چې راشه قرآن ته کېنه توبه واسه. فلولا كانت قرية نو ولنو یو کلیوالا آیت معنی لیکي ښه نو ولنو یو کلیوالا امر چې ایمان راوړې مخکې راتلو د عذاب نه چې عذاب لا نور غل ایمان راو فنفع ایمان وا نو په دبر کړو هغه کلیوالا ته ایمان راو داغه الا قوم یونس مگر وہ قوم یونس علیہ السلام لیکن اللہ فوندا لیکن وہ قوم یونس علیہ السلام چې کله ایمان راړ کشفنا عنهم عذاب الخزي لری کومنګ دا غو نه عذاب در رسوای په ژوند دنیا کې اپادور کومنګ ایت تر وخت پورې په دې مودودی سے کمال کړل په دې دا پړمبي اډیشن کې لیکلو او چې بیا خلکو برد بدوي وته نو لري کته یونس علیہ السلام قوم ذکر بچ شو کہ یونس علیہ السلام منصب نبوت میں کچھ کوتاہیاں کی تھی. یونس علیہ السلام تچکم ډیوټي الله ور مقرر کړو هغه کې څه سستای کړي کوتاه کړي د دې جنای بچو الله سوئی لما امنوا کشفنا عنهم عذاب الخزي کله چې ایمان راړل لري کوم دینه عذاب در سوای په ژوند اجواد دنیا ولې وي دغه د آخرت هغه ورستو ده کنه ک الله پریدیومه ک بیا سزا ور کوي په دنیا په ګناونو باندې خود البته په دنیا کې د عذاب نه بچو رسوای نه بچو ذلت نه بچو دغه تر په حیات دنیا وي افادور کومې تر یو وخت پورې ورشا ربک او تسلی نبی اسلام سره مبلغ تا ولو شاء ربک او کتر خو دربستا جبری ایمان لا منون فی الارض كلهم جميعا خامخا ایمان ورو پزما کې کولم ټولو جميعا په یو ځل باندې ټول به ایماندار شو خو الله دا څه نکړو الله دا څه نکړو اپا انت تکر الناس آتا زور کے پخل کو بانے تردیب پوری چیز دا ایمان والا پا زور استفام دا انکار دے یعنی تے نشی مسلمانان کولے کہ اللہ غواری نو اللہ کولشی پیغمبر تے نشی کولے دا اللہ او دا مخلوق پر کو گورا
ولو شاء ربک لآمن من فی الارض كلهم جميعا. کچره الله غواړي ټول خلک ایمان راړي. ا پیغمبر کته زور کې کنه چې د ایمان راړي نشي راړي. اند الله د پیغمبرانو فرق ګورم. خلکو او مړو اولیاء د الله صفات پر داتا گنج بخش غوث الاعظم حاضر ناظر عالم الغیب او ساسو. ولو شاء ربک او کذر خواهو دربستا جبری ایمان. اپ دې آیت کې یو رضا د الله د منشا د الله فرق مخکار په آیت کې. یو رضا د الله د منشا، رضا د الله دا چې ټول خلک مسلمانان شي. الله په دې خوشاله دی چې ټول خلک مسلمانان شي. لیکن مشیت د الله دا نه دی. کله الله مشیت دا وی چې ټول مسلمانان شي الله تګران نو هغه اختیار ورکړ چاته. پیغمبرانو تر لګلې دي، کتابونو تر لګلې دي، حق پرد علماء ته همیشه پیدا کوي، تر اوسه پر پیدا کوي. باقی اختیار تا ته دی. لکه روز مکه سورۃ کهف 29 کې راځي قل الحق من ربکم، و حق ثابت رستانه، حق توحید، حق رسالت، حق قرآن، حق قیامت. فمن شاء فلیؤمن، دا څوک چې خوښ شي د ایمان دراوړي، او من شاء فلیکفر، هغه څوک چې خوښ شي کفر وکړي. ان الله پتا جبر نه کړي، خوخه د قرآن ته کې نه یو کنه کې نه. البته کله په دنیا کې سزا درکې او کله بدر نه کی، آخرت کو به خامخا درکې. یو د الله من رضا ده، یو د الله من شاء ده. رضا د الله دا ده چې ټول خلک ایمان راوړي. امن شاء د الله داسې نه، ګر کله من شام دا دوا نو ټول به ایمان راوړي. ځکه الله ولو شاء ربک لا من فی الارض، خدای الله من شاء داسې نه. الله پریخه د خلک کتابونه پیغمبران حق پرد علماء تر علیږي بیان وته کوي. ادا ارچا فخر فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر. چا چې خو ایمان درړي، چا خو کفر وکړي. پوښتنه وما كان لنفس ان تؤمن الا بالله، انشکه د پر دیو نفس چې ایمان راړي مگر په اجازه د الله باندې. چې الله حکم نه کړي اوس کې ایمان نشي راړي. که پیغمبر ته ارسل زور کوي واجعلوا رسال الذين لا يقتلون، او ګرځي الله پلیتی د شرک او کفر. ادرسو ما دبا کتان ما چې لا يقتلون نفيږي د الله په کتاب. قل انظروا وایا وګورئ ماذا فی السماوات والارض، څومره ډیر دلایل دي په اسمانو په ځمکو کې د الله د وحدانیت. ماذا څومره ډیر دلایل دي د الله د وحدانیت په اسمانو په ځمکو کې. اسمان ته وګوره، ځمکه ته وګوره، اسمان کې ستورو ته وګوره څنګه په ترتیب باندې ځي. نور ته وګوره، سپوږمۍ ته وګوره، اسمان به ستنو لاړ دا د الله د وحدانیت دلایل. ځمکه ته وګوره، غرون ته پکې وګوره، انسانان ته وګوره، حیوانات ته وګوره، ډکو ته وګوره، ګډو ته وګوره، بيزو ته وګوره، غویان ته وګوره. دا څور دلایل دي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو آیا وګورئ ما دا څومره ډېر دي دلایل د الله د وحدانیت په اسمانو په ځمکو کې. وما طول الآیات، اپاده ور نکړه، پاده نه ورکوي دلایل د الله د وحدانیت. والنذور، او یو نذور د انذار جمع ده، يرول، یا نذور د نذیر جمع ده، يرون کې. پایده ور نکړه الآیات دلائل د الله د وحدانیت. او يرولو یا پیغمبرانو وارثان د پیغمبرانو ان قوم لا منهم، دا قوم نه چې ایمان لري د الله په کتاب باندې، دا الله کتاب نه کینی نو هغه ته پیدا ورنه رسیدا. او تخویف دنیاوی منکرین د قران ته. فادیا دون الله مثل ایام الذين خلوا من قبلهم، انتظار کلام منکرین مگر پشان د عذاب. ایام جمع د یوم، نو یوم غره پډیر مانو راځي. موږ مخکې ویلو یوم دانه چې په مان دروته، یوم په مان د عذاب راځي کدا ده.
نو انتظار نه کوي منکرین د قرآن مگر پشان د عذاب دا کسانو چې مخکې تیر شي مخکې دینه لکه عادیان سمودیان قل فانتظروا وانتظار کوي د خپل انجام یقینا دې ما سره ستاسو د انتظار کوونکو نه ثم نجي رسلنا بیا خلاص کو منګه خپل استادی که پیغمبرانو که پیغمبران وارثان دي والذین آمنوا کذا چې مل مساله نو الله عذاب راوړي اخلاص کی کذا لکه تم چې دی الله په خواني خلاص کړي دا کرنګي حقا لاګ د بمبان اخلاص او ایمان والو دا عذاب نه دواړي سي ختم شو مضمون د دواړو ختم شو اوس تتمه بیانې د صورت په دې کې رد کوي د اشراکو اوس لکه مخکې کیسه کې مقاصد چې کله بیان شو نور په آیت نمبر 20 کې رد وکړه د شرک په علم نو دې دا غدري نور بیانې اول رد کوي د شرک صرف عبادت ذکر مسئلہ تیرہ شد هؤلاء شفعاء عند الله نو دلته وای چې فلم تعبدون چې نه شغلادان ولې بات کوي بیا داغو قل یا ایها الناس وخلقوا ان كنتم في شك من دیني بیا تخیلو کې کچری تاسو په شک کې زما د دین سمانا کتا شک کی چې دې به مسله فرید توحید دې به د مسواک مسلې شروع کی او دې به او 10 مسلې شروع کی دې به دروجي په دل شروع دا خیال امدان ته جمع وساتي او خلقو چې ته په شک کې زما د دین نه چې زه به نرمیو کوم دا خیال محال دی دا شکم لړنو باسي فلا عبد الذين تعبدون من دون هغه خبره وا کوم چې نوح علیہ السلام قوم ته کړي وا چې ان کان کبر علیکم مقام و تذکری بیات الله فعل الله توکلت کما من کوئی دیو طریقه چې ما بمړوي به مرګ منی شي منی کو دا نرانو خبره چې باید په مرګ ولا مسله پرېرم په ژوندونی کې زخمیم دا مسله بیانوم تو ګستاو دا شګي دې ولا مسله فریدي اړو د وسیلو مسله شروع کی یا بده د پروشای رد نکي دا خیالم ځان څخه کې دی خامخا مو بیانو دا او خلقو کچریتا په شک کې زما د دین نه چې دې بګنی د توحید مسله فریدي یا ورد شرک یا ورد بدعت پر دا شک تړنو باسي فلا عبد الذين تعبدون من دون الله دې عبادت کوم دا کته چې عبادت کوي بيد الله نه لیکن دې عبادت کوم دا الله غدا چې روحونه اخليستاسو دا هغه ذات عبادت کوم چې هغه مرګ راوړي پتا سو کوم نو موږ دا هغه چې عبادت ولو چې باغ باندې مرګ راغله دي چې دا د مرګ نه بچ کړي نو دا عبادت ولو کوم او امر تو انا کو من المؤمنین اما تو کوم شي شمز اول دی ایمان والاونا وان اقیم وجهک ما تو کوم شي چې ودرو خپل ذات تفاضل حنیفان چې کړه د شرک ده او بیان د توحید ده اما کې ته مشرکان ما ته الله حکم کړی چې د شرک وکي بیان د توحید وکي د مشرکان ملګرتیا بالکل نه کوي اوس هغه نفي شرک فی الدعاء ولا تدعو من دون الله امر مت کو بيد الله ناسو چې نه پادر کولشتا تا انو نقصان د کولشتانا بعد مفسرون دې لا تدعو معنا کړه لا تعبد عبادت وکړو نو مطلب دای چې غیر الله را مات کوي دا په حقیقت دغه عبادت ده ځکه دعا چې دا د عبادت یو جز ده نو کله کله جز راوړي مراد کل وی او کله کله کل راوړي مراد جز وی نو چې لا تدعو معنا کوي تعبد معنا تنه جز ده لا تدعو ولا تدعو من دون الله امرات کو سر من دون الله بيد الله نه آتو چې نه پای در کول ځان نقصان د کولستانه فین فعل دا پس کته او کدا کار بل چې رمضان شوې
فإنك إذا من الظالمين فذكرتي پدا وقت کې ظالمانو اوس نبی شرک تصرف اسدور وړ راځم کړو ويمسد کله بذورنا او که ضروره سیتا تعالی معمولو تکلیف سر دی خوشي غاخ دی خوشي خپکه در را پیدا شي سترګه در را پیدا شي نو فلا کاشف له الا نشته در کوم کې دی تکلیف بلا الله لا الا سره بیان کړه مثلا لا کاشف له الا لا کاشف له گویا کہ دا لا الہ الا اللہ دے خود لا الہ دے الہ پر کاشف له راوړل دے وای دے الہ مانا چا کړی دا مشکل کشا وا قرآن کړی دا قرآن کړی لا کاشف له الا دلته هم کړی دا سورۃ انعام آیت نمبر 18 کې هم کړی دا ویم صدق الله وذن فلا کاشف له الا مشدل الہ مانا مشکل کشا په خپل قرآن کړی دا د الہ مانا شیخ عبدالقادر جیلانی مو د الہ مانا کړی مشکل کشا او کل ما تا تمدو علی فویلاو کا هر هغه چې ستا په اعتماد راغې چې دې زما د خیر او شر مالک دې بیا اسباب نو دا ستا الہ دې وکل شان او هر شي چې ته تیاریږي ته تمه کې فویلاو کا دا ستا الہ دې بیا قل الله اکبر الف مرتين فی قلبک زرزل پڑھ کے اللہ اکبر وا او مردن بلسان کے اوزل پجب وا تکستاڑ گند شوی زرزل اللہ اکبر وا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر چڑے سپاش مشرکا وہی امات صحیح اے تو شرمی گنا بےمانا ان تقول لا الہ الا اللہ وبقلبک الف معبود غیره فخلی لا الہ الا اللہ پڑھ کے زر معبودان جوڑ نیولی کا بختا نو دی اللہ مانا شیخ عبدالقادر جیلانی ہم کردہ الہ عجت رو دی الہ مانا اقلوی خبر الامت دا نبی اسلام دا ترزوی لوی صحابی ابن عباس رضی اللہ عنہ کردہ تفسیر ابن عباس تفسیر مقباس متوئی لیکل مجدودین فیروز آبادی دے اور ابن عباس رضی اللہ عنہ تفسیر پر اداغا قوالب کرا جمع کردی یو جلد کے دیر خک تفسیر دے تفسیر سورۃ محمد آیت نمبر 19 دلان فعلم انه لا الہ الا اللہ فعلم انه لا الہ لا ضار ولا نافع ولا مانع ولا معطی ولا معز ولا مذل الا اللہ دا معنی دے الہ مانا مصیبت زمانگ دا ملک دار ہے چھ منگ لا الہ الا اللہ وایو لیکن مانے نفی کو ابو جہل لا الہ الا اللہ ولی نوی اگا پا مانا کوئی دا کچھرے اگا لا الہ الا اللہ ویلے اگا بیابود تثر نہ کتا گو نئی قبر تثر کتا گو نئی بلچ رامل شوی چونکہ دا عقیدہ دا اگا دا عقیدین خلاف ہوا اگا لا الہ الا اللہ نوی منگ مصیبت دا لا الہ الا اللہ ہوئی ابل داتا غوی غسل ازم ہوئی سجدیم بلتا کئی لا الہ الا اللہ ہوئی ابل ترہ مدشیم ہوئی مصیبت دے ملک دار ہے آگئی لا الہ الا اللہ پا مانا فیدا حدیث کرا دی من مات و یعلم انہو لا الہ الا اللہ دخل جنہ توک چمڑ شخو پدا سے حالت کی دے لا الہ الا اللہ پا مانا فیدا مسلم شریف حدیث تے من ماتا وهو يعلم انه لا اله الا الله دخل الجنه سوک چې مړ شه په داسې حالت کې چې د لا اله الا الله په معنا پوهیدو د جنت ته ځي د دې شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه وایي مرآت الحقیقت دا کتاب لیکي وایي چې څوک په خپل جمع کې د لا اله الا الله په معنا پوهی دا مسلمان نه دی هغه داسې نه وي ما په لغوي نرمي وکړه تکا ډیر بہادر منګه شانوي بہادران هغه وای څوک چې په خپل جبه کې لا اله الا الله په معنا کوي کافر دی خدا کافر لګ لپس مونږ ته ګران سخت کاری خلک وایي ګور په کوپر فتوی لګي کوپر فتوا مې مونږ نه لګولا انا زما فتوا ده فتوا شیخ عبدالقادر جیلانی کړي چې لوی ځوانو خلک کوي راماده شولې ځوانو ته هغه چې څوک د لا اله الا الله په معنا نه پیږي په خپل جبه کې ا کافر دی مسلمان نه دی لا الہ الا اللہ پا مانا با اللہ پوئی چی قرآن تا کینے
چې دا قرآن نی ویل لا اله الا الله په معنا بس په شي اړه دا پیدا مسله څنګه کوي شي 86 سورتونه خالص 86 د لا اله الا الله د وضاحت لپاره غلي قرآن کې 86 سورتونه چې مکی سورتونه دا صرف د لا اله الا الله د وضاحت لپاره ستاره د غوزول لپاره راغلي 86 سورتونه نو دې دا کې معنا آسان کړه لا کاشف له الله لا اله الا الله هو پدای لا کاشف له الله د الہ معنا ودا سو کوئی د الہ معنا چا کړو دا قرآن په خپل کړه او بل دا په نور تر کو باندې وګوره سورته فاتر وګورته نمبر 2 ما فتح الله للناس من رحمت فلا ممسك لها هغه چې پرانی دی الله د فرض خلکو سره مهربان ته بچي ور کوي مال ور کوي عزت ور کوي عہده ور کوي فلا ممسك لها نشته بندون کې هغه لې سوک نشي بندول او ما ممسك هغه چې بندي کې الله بچي نه ور کوي روغ موړ وي خداونه بچي بنور کوي دوانه هم صحیح اس مرض به پکې نه ټیسټونه بغټی کی حقیقي معنا وما مسک هغه چې باندې کې الله نشته پر خودون کې هغه لپاره الله دې نیول نه سوکم یې سوک نشي کوله دارنګه سورته زمر ګورات نمبر 38 تایتو امپارا 24 امپارا آیت نمبر 38 ولئن سألتم من خلق السماوات والارض او که چرته پوز کې د مشرکان نه چا پیدا کړی اسمان او ځمکه خامخوي ان شاء الله کله ابو جهل نه تاسو کې د ملګرو چې اسمان او ځمکه چا پیدا کړی دي وای الله معنا کنه الله خالق معنا قل افرئتم وا خبر راکئ ما دا چا تدعون من دون الله چې تاسو رحمت کوي بيد الله نه ان ارادن الله کرادو کی بما باندې الله بذرن مامورون تکلیفا چې ما باندې الله بیماری راولي سر می خوکی غاخ می خوکی نو هر هونه کاشفات ذر علی دا درگاونا لرکون کی تکلیف دا الله یا رادو کی بما باندې مهربان ثا هر هونه هم سے کاتر رحمت ربی رحمتي علی دا درگاونا بندوګ رحمت دا الله استفهام انکار نشي بندول نو چې نشي بندول نه در کول شي باباګان نو قل حسبي الله وا کافی د مال الله علیه توکل المتوکلون فدی الله باندې ځان دې اوس پر ځان سپارونی مال الله کافی دی نو دلته ما ویم ست الله بدرن او که ضرورت ای تا الله معمولون تکلیف فلا کاشف له الا هو نشته در کون کې تکلیف به الله نه پیغمبر نشي در کوله ځان نه نشي در کول تکلیف ځان نه نشي در کول آیت نمبر 4 په صورت کې قل و پیغمبر او د پیغمبرانو سردار او لا املك لنفسي تو اقدار نه پر خپل ځان زور نه تکلیف لري کول او لا نه باندې فائدې رسول الله ماشاء الله لیکن هغه چې وغوړي الله ځان له نشم در کوله ځان نه نشم در کوله یک سورته اعراف وګورئ نحمه سی پارا آیت نمبر 187 قل و پیغمبر لا املك لنفسي نفعا ذو اقدار ان پر د خپل ځان د فائدې ور کولو ولا ضرر نقصان د فکولو الا ماشاء الله دغه هغه چې غوړي الله ځان نه شم در کوله ځان نه د سورۃ جنو ګورو ایتانم نشم در کول سورۃ جنو ګورو 29 پارا اته ځان نه نشم در کول د تاسو نه نشم در کوله آیت نمبر 21 قل انی لا املک لکم و ذچ مالک نیما ستاسو پر تکلیف لري کولو
ولا رشدان د اصلاح نه فائدې آلته وی ځان نه نشم ورکول ته تاسو نه نشم ورکول دا د قرآن چې پیغمبر نشي ورکول نو بل وڅو کې چې لري به کې هیڅوک نشي ورکول ویم سس کله بذرن او که ضرورت ای تا تعالی معمولی غن تکلیف زور نکره دا مراتنا لگواله فلا کاش ولو اللہ نشدر کون که دی تکلیف بیدا اللہ نا ای سوک نشدر کولے نا پیغمبر نا ولی نا برسوک ویورد کبھی خیرنا اکو ارادو کی پتا باند دا فائدے نشتے واپس کون که دا فائدے دا اللہ ورکی دا فائدہ چالی شو خوی دا خلو باندگانا ادا اللہ بخون کے میرو باندے اس بیا ترغیب قرآن تا چی اول او آخر مربوط چی اول کم ترغیب قرآن تا و آخر کم ترغیب قرآن تا فمیز کے 57 نمبرات کم ترغیب قرآن تا دا قرآن دا ترغیب قرآن پا گراتی او پیرا پر قرآن کے راشا قرآن تا کینا چی پوشی قل یا ایو الناسو وَهُوَ خَلْقُ قَدْ جَاءَكُمُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ یقین راغلے تا حق درفتان قرآن تے حق ہوئی یا حق دے توحید تے حق ہوئی رسالت تے حق ہوئی فمن استدا نو چاچی لارا موندہ دا اللہ پا کتاب بانے قرآن تکینا فائنما تیز نفسی لکے یقین لارے موندہ فارد فائدے دادان دنیا کے عزت من شد اللہ دوست شاکر کو جنت تلاشی امان تو اللہ آسوک چی خطا شد اللہ دا کتاب نا فائنما یدلو علیہ یقین سزا دا گمرائی دا پد باندے وما انا علیکم بی وکیل انے مدد پتاز باندی موار پیغمبر کو وکیل نے پیغمبر ذموار نے اولیاء ذموار نے دوی دم کو وکیلان دی وما انا علیکم بی وکیل انے مدد پتاز باندی موار اس وَاتَّبِعْ وَحَيْ دیکھا ترغیب پہ تبلیغ وَاتَّبِعْ اور تابشہ ما داغا کتاب جو ہے کولشتا آتا سب مطلب پدے کے چکم مسائل دی رد شرک رد اشراک و اربعہ پدے چکم مسائل دی مقاصد اربعہ دا امانہ کر دا بیان کا خلق تکر دا مقاصد بیان کا توحید سنت او قرآن دا قرآن حقانیت او آخرت دا بیان کا دا دی پا ضمن کے چکر دا توحید مقابل کی رد شرک و سنت مقابل کی رد بدعات ہو دلسومات ہو دا قرآن پا مقابل کا نور کتاب ردو کا کنا یا نور کتاب نا حق تثر نشیرت ہو لیں وَاتَّبِمَا يُوحَىٰ إِلَيْكَ اور تابشت آ کتاب چوہے کولشتا تھا بل کتاب پسر لارنے شکر ہے کل اس قرآن بیانے صحیح نتا تو ایتے بھی قرآن غیر یادا او بدلو یا بدلتا نزی ولو وصبر او صبر کو تر دے پر فیصلو کی اللہ دے بتا شڑی تا تو کنزل کی کتاب کو گٹو لی تو چکل قرآن تابع شی صحیح رد کر شرکیات ہو دے گٹو لی کنزل وکئی بدنائیں بلکہ وصبر صبر کواتر دے پوری پیسلو کی اللہ اور دا اللہ دے غرد پیسلہ کون کونا وجاوتنا ببنی تر البحر اور پار کیا ہم نے بنی اسرائیل کو دریا پر تو پیچھے لگے ان کے فرعون اس کے لشکر بغیان ضد زدائی کی وجہ سے وعاد ونو دشمنی کی وجہ سے حتیٰ کہ جب گیرا فرعون کو ڈوبنے نے تو کہا میں ایمان لا نوشان یا لا الہ الا الذی کہ نہیں ہے کوئی اجت رو بغیر اس ذات کے آمد بھئی بن اسرائیل کی ایمان لا اس پر بن اسرائیل نے اور میں ہوں گرنا نہادوں میں سے اللہ کو فرشتے نے کہا الان اب بےمان وقد عصیتا قبل اور اگر نافرمانی کی تھی تم نے پہلے اور تھا تو فسادیوں میں سے یا ہو تو فسادیوں میں سے بس آج اسی ٹائم اونچے مقام پر ڈالتے ہم ببنا کے تیرے بدن کو تاکہ ہو جاؤ تو لمن ان کے لیے خلفہ جو تیرے پیچھے آیتن دلیل اللہ کی وحدانیت کی اور یقین بہت سے لوگوں میں سے ہماری آیتوں سے غفلت کرنے والے ہیں
وَلَقَدْ بَوَّأْنَا یقین ٹھکانہ دیا تھا ہم نے بنی اسرائیل کو بہت صدق ٹھکانہ سچائی کا، اور خوراک دی تھی ہم نے ان کو پاکیزہ سے فَمَخْتَلَفُوا پس خلاف نہیں کیا انہوں نے توحید میں، یہاں تک کیا کہ ان کو علم ان ربک یقضی بینہم یقین رب تمہارا فیصلہ فرمانے گا ان کے درمیان قیامت کے دن۔ اختلاف کیا تھا، بعض نے کہا مردے سنتے ہیں، بعض نے کہا وہ سیدھے ہیں، بعض نے کہا دین پر لینا جائز ہے، اختلاف کیا حق کے ساتھ۔ تو ان ربک یقین رب تمہارا فیصلہ فرما دے گا ان کے درمیان قیامت کے دن، فیما اس میں کہ ہے اس میں اختلاف کرنے والے، پس اگر ہو تو شک میں وہ مخاطب اس مسئلے سے، اس قرآن سے، مما سے انزلنا الیک جو بھیجا میں نے تم کو، اگر تمہارا شک ہے وہ مخاطب کہ یار ایسا تو نہیں ہو سکتا ہے مردے سنتے ہو سکتا ہے دین پر لینا جائز ہو سکتا ہے وہ سیدھے ذوات کے ہوں، تو اگر تمہارا شک ہے اس میں پس الذین یقرؤون الکتاب من قبلک تو پوچھو ان لوگوں سے جو پڑھتے اللہ کی کتاب کو تم سے پہلے، حق پر تو علماء ہر زمانے میں ہوتے، ان سے پوچھو کہ اللہ کے بغیر کوئی داتا ہے، کوئی مشکل کشا ہے، کوئی غوث ہے، وہ تم کو سمجھا دے گا۔ لقد جاءک الحق من ربک لیکن آیا تم کو حق تمہارا رب کی طرف سے، پس مت ہو جاؤ تو شک کرنے والوں میں سے اللہ کی کتاب میں، وہ مخاطب، یا پس مت ہو جاؤ تو شک کرنے والوں میں سے اے پیغمبر ان کے عذاب میں، ان پر عذاب بھی خامخواہ آئے گی۔ ولا تکونن اور مت ہو جاؤ تم لوگوں سے جنہوں نے جھٹلایا اللہ کی آیتوں کو، اگر تم ان کے ساتھ بیٹھ گئے۔ دیکھو اس آیت میں بہت خطرناک بات ہے، جو لوگ کہتے ہیں کہ مردے سنتے ہیں، جو لوگ کہتے ہیں کہ وہ سیدھی ذوات کے ہیں، جو لوگ کہتے ہیں دین پر لینا جائز ہے، تم ان کے ساتھ مت ہو، ان سے اٹھنا بیٹھنا بند کرو، اور اگر تم ان کے ساتھ بیٹھے رہو فَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ تو ہو جاؤ تو گاٹھے والوں میں سے۔ اللہ کے دشمن ہیں وہ، اللہ کتاب کے دشمن، اللہ کے پیغمبر کے دشمن ہیں، بدعات کرتے ہیں، شرکیات کرتے ہیں، اللہ کی کتاب کو مخالف کرتے ہیں، تو ان کے ساتھ بیٹھو گے تو اللہ کے دشمن بن جاؤ گے۔ تو کلمہ کہنے سے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے کہنے سے اللہ کا دوست بن گیا ہے نا۔ لا الہ الا اللہ کا مطلب تم نے مانا، تو اس مسئلے کی وجہ سے تو اللہ کا دوست بن گئے۔ ابھی تو اللہ کے دشمن کے ساتھ بیٹھو تو کیا بنو گے؟ میرے دشمن کے ساتھ بیٹھو گے تو کیا ہوگا؟ میرا دوست رہ جاؤ گے تم دشمن۔ تو فلا تکونن فتکونن من الخاسرین، اور مت ہو جاؤ ان لوگوں سے جنہوں نے جھٹلایا اللہ کی آیتوں کو، جو یہ کہتے کہ مردے سنتے ہیں، وہ سیدھے ذوات کے ہیں، داتا گنج بخش ہیں، حاضر ناظر، تو ان کے ساتھ مت ہو جاؤ۔ اگر ہو گئے تو ان کے ساتھ ہو گئے، بیٹھ گئے تو فتکون من الخاسرین ہو جاؤ گے تو گاٹھے والوں میں سے، تو جہنم میں ڈالے جاؤ گے، دنیا میں ذلیل کیا جاؤ گے۔ ابھی پھر تخویف، ان الذین حقت علیہم کلمۃ ربک یقین وہ لوگ جن کی ثابت ہوا ان پر حکم تمہارا رب کا جہنم کا، کہ جہنم میں جائیں گے، لا یؤمنون ایمان نہیں لائیں گے قرآن پر، یا نہیں لاتے، وَلَوْ جَاءَتْهُمْ اگرچہ آ جائے ان کو ہر قسم کی دل عقلی نقلی وحی، یہاں تک کہ دیکھ لیا عذاب دردناک کو جیسے فرعون۔ وَلَوْلَا كَانَتْ قَرْيَةٌ پس کیوں نہیں تھا ایک گاؤں والے عمل کی ایمان لے آتے عذاب آنے سے پہلے، تو فائدہ دیتا ان کو ایمان لانا ان کا، لیکن تھی قوم یونس علیہ السلام کی جب ایمان لائے، یہ نہیں کی تھے بچ گئی کہ یونس علیہ السلام نے کوئی تاہین کی تھی، نہ وہ جب ایمان لائے تو بچ گئے۔ تو کشفنا عنہم عذاب الخزي تو ہٹا دیا ہم نے ان سے، کہتے ہیں بہت بڑا عالم ہے، اتنا بڑا عالم ہے کہ اس آیت کو نہیں سمجھتے، اتنا نہیں سمجھتا کہ جب ایمان لائے تو بچ گئے، اتنا نہیں سمجھتے، بہت بڑا عالم ہے۔ بہت بڑا عالم تو وہ آدمی سمجھے گا جو خود قرآن تو سمجھتا نا۔ بیوقوف لوگ جو قرآن سے ادھر ادھر، یہ لوگ تو جو آدمی زیادہ لمبی باتیں کرتے ہیں، جو نئی عجیب باتیں کرتے ہیں، لوگ بہت بڑا عالم ہے۔ بہت بڑا عالم کا میں تم کو سمجھاتا ہوں، بہت بڑا عالم وہ ہے جس سے لوگ قرآن سیکھے۔ یہ چھوٹا بچہ، یہ چھوٹے بچے
یہ کالج اور اسکول کے بچے یہ بڑے عالم ہیں. تم کسی بڑے عالم کو پشاور پاکستان میں دو، پشاور میں پورے پاکستان میں ایک بڑے عالم کو سے پوچھو، ایک آدمی نے اس سے قرآن سیکھا ہے؟ یہ چھوٹی چھوٹی بچیاں جو ابھی بالغ بھی نہیں ہوئی وہ بڑے عالمہ ہیں، وہ بڑے بڑے عالم معلمات ہیں، کیونکہ ان سے لوگ قرآن سیکھتے ہیں. پیغمبروں سے لوگ قرآن سیکھتے تھے، سمجھ گئے، اللہ کتاب سیکھتے تھے. بڑا عالم یہ نہیں کہ اس کا پٹکا بڑا ہو یا اس کا نام بڑا ہو، لذیذ البیان ہو، خصیص الکہان ہو. عجیب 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 القابات ہیں. شیر پنجاب اور شیر پشاور فاتح کشمیر، عجیب عجیب القابات ہیں. اس سے بڑا نہیں بنتا. بڑا آدمی بنے گا کہ جو لوگوں کو اللہ کتاب سکھائے، یہ بڑا آدمی ہوگا. تو کیا بڑا آدمی تھا، بڑا عالم تھا، بڑا عالم تھا، قرآن کو نہیں سمجھتا، یہ عالم ہے. آج بھی جو بڑے عالم ہیں ان سے پوچھو سورہ فاتحہ کا خلاصہ بیان کو نہیں آتا ان کو، بڑے عالموں کو. اس ملک میں بڑا عالم اس کو کہتے جو قرآن کو نہیں سمجھتا وہ بڑا عالم ہے، اور جو قرآن کو سمجھتا ہے وہ عالم نہیں ہے، وہ عاجزی صاحب ہے. ہاں، اور وہ امی صاحب وہ کالجی ہے، وہ کالجی ہے. ابھی ہمارے ساتھی انگلش میں قرآن پڑھاتا ہے. مولوی کہتے تم کو سر بنا آتا ہے، ہم کہتے ہیں تم کو انگلش آتا ہے. ہمارے ساتھ انگلش میں قرآن پڑھاتے ہیں. لڑکیاں بھی ایسے ہیں کہ وہ انگلش میں قرآن پڑھاتی، پوری دنیا کو ہمارے ساتھی ہیں. یہاں گلبہار کا پانی پیا ہوا ہے، گلبہار کی گاٹ سے سیراب ہوئی ہیں، لڑکیاں ہیں اور لڑکی بھی ہیں، انگلش میں پڑھاتے ہیں الحمدللہ. اردو تو چھوڑو، پشتو تو چھوڑو، تو اپنی زبان ہے. بڑے عالم یہ لوگ ہیں جو قرآن پڑھاتے ہیں عوام کو، اور عوام اس سے سیکھتے ہیں اور پیسے نہیں لیتے. یہ بڑے عالم ہیں، سمجھیں. فلولا کانت قریۃ، پس کیوں نہیں تھا ایک گاؤں یا ایک گاؤں والے، آمن کی ایمان لے آتے عذاب آنے سے پہلے، فنفع ایمان، تو فائدہ دیتا اس گاؤں والوں کو، اس گاؤں کو ایمان لانا ان کا. لیکن قوم یونس علیہ السلام کی جب ایمان لائے تو ہٹا دیا ہم نے ان سے عذاب رسوائی کا دنیا کی زندگی میں. ایمان کی وجہ سے بچ گئے ہیں، یونس علیہ السلام کی گناہ سے کی وجہ سے نہیں. ومتعنا الہین، اور فائدہ دیا ہم نے ان کو ایک وقت تک. اور اگر چاہتا اللہ جبر ایمان تو خامخواہ ایمان لاتے وہ جو زمین میں سب ایک ہی بار میں. تو زور کرتا ہے لوگوں پر یہاں تک کہ ہو جائے ایمان والے. وما کان لنفس، نہیں ہو سکتا ایک نفس کے لیے کہ ایمان لے آئے مگر اللہ کی اجازت سے، اللہ کے حکم سے. اور ٹھہراتا ہے اللہ پلیتی گندگی شرک اور کفر کی. اور لوگ برلا کہ جو نہیں سمجھتے، کہہ دیجئے قل انظروا، کہہ دیجئے دیکھو کتنے زیادہ ہیں دلائل اللہ کی وحدانیت کی آسمان اور زمین میں، اور فائدہ نہیں دیتے دلائل اللہ کی وحدانیت کی. اور ڈرانا اس قوم سے جو ایمان نہیں لاتے قرآن پر، انتظار نہیں کرتے منکرین قرآن مگر مثل عذاب کے ان لوگوں کی خلا من قبل جو پہلے گزرے ان سے. قل فانتظروا، کہہ دیجئے انتظار کرو اپنے انجام کا، کہہ دیجئے انتظار کرو اپنے انجام کا، بے شک میں تمہارے ساتھ ہوں انتظار کرنے والوں میں سے. پھر ہم بچا لیتے ہیں، نجات دیتے تھے اپنے پیغمبروں کو، اپنے پیغمبر کے وارثوں کو، اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں. اسی طرح لائق ہے ہم پر بچانا ایمان والوں کا. ایمان والے جو مقاصد اربع کو مانتے ہیں ان کو میں بچاؤں گا. کہہ دیجیے وہ لوگوں اگر ہو تم شک میں میری دین سے، میرا دین تو کیا ہے؟ توحید بیان کرنا. میرا دین کیا ہے؟ قرآن بیان کرنا. میرا دین کیا ہے؟ قرآن کے اندر رد شرک کا کرنا، بیان توحید کا کرنا. میرا یہ دین ہے. اگر تم کو شک ہو یہ قرآن رکھ کر فضل مال اٹھائے گا، یہ خاطر جمع رکھو. یا میں تھوڑا نرمی کروں گا، یہ خاطر جمع رکھو. نرمی نہیں ہوگا، سمجھ گئے؟ یہ اعلان ہے، اعلان. کوئی تم سے کہو نہیں میرے پر شک مت کرو، تم بھی مر جاؤ میں بھی مر جاؤں گا، لیکن مسئلہ وہی ہوگا جو ہم نے پھر شروع کیا. فلا عبد اللہ، میں عبادت نہیں کر رہا ہوں ان لوگوں کا جن کو عبادت کر دو تم بھی بغیر اللہ کے.
لیکن میں بات کرتا ہوں اللہ اس ذات کا توفیق ہوں جو روحیں لیتا ہے تمہاری وہ عمر تو مجھے حکم کی گئی ہے کہ میں ہو جاؤں ایمان والوں میں سے، اور مجھے حکم کی گئی کہ کھڑا کرو اپنے آپ کو اس دین کے لیے جس میں رد ہے شرک کا، بیان توحید کا، اور مجھے حکم کیا گیا کہ مت ہو جاؤ تو مشرکوں سے، مشرک کے ساتھ جوڑ مت رکھو، اور مت پکارو اللہ کے سوا وہ جو نہ فائدہ دے سکتا ہے تم کو، نہ نقصان پہنچا سکتا ہے، نہ ہٹا سکتا ہے۔ پر اگر تم نے کیے کام کسی اور کو پکارا، غائبانہ پکار، تو یقین تو ہوگا اسی وقت ظالموں میں سے۔ وہی ہم سچ کا اللہ بھی ضرور، اور اگر پہنچا دے اللہ تم کو معمولی سی تکلیف تو نہیں ہے ہٹانے والے اس تکلیف کو بغیر اللہ کے، اور اگر ارادہ کرے اللہ تم پر فائدہ پہنچانے کا تو نہیں ہے واپس کرنے اللہ کے فضل کا، پہنچاتا ہے یہ فائدہ جس کو چاہے اپنے بندوں میں سے، وہ اللہ بخشش کرنے والے مہربان ذات ہے۔ کہہ دیجئے او لوگو یقین آ گیا تم کو حق قرآن، حق توحید، حق رسالت تمہارا رب کی طرف سے، پانمانے طرف جس نے ہدایت حاصل کی قرآن سے، تو یقین ہدایت حاصل کی اپنے فائدے کے لیے، اور جو کوئی گمراہ اللہ کی طرف سے تو یقین گمراہ اس کا اس پر، اور نہیں ہوں میں تم پر ذمہ وار، اور تابعداری کرو ماں اس کتاب کی گوہی کی جاتی ہے تم کو، اور تکلیفیں اگر اس میں آئیں گی، لوگ گالیاں دیں گے، جیل میں جانا پڑے، ملک سے نکلنا پڑے، تو وصبر، صبر کو کرو یہاں تک کہ فیصلہ کر دے اللہ تمہارا، اور یہ اللہ بہترین فیصلہ کرنے والا۔ تو مقصد صورت کا بیان مقاصد اربع عالیہ کا، مرارن نہیں، بار بار، اور ساتھ میں مشہور شبہ جو مشرکین کا تھا کہ ہم ان کو خدا تو نہیں کہتے، ہم کہتے ہیں کہ یہ ہمارا سوال آگے پہنچاتا ہے، تو اس کا جواب آیت نمبر 18 میں، اور سورت 2 حصوں میں تقسیم تھا، پہلا سے آیت نمبر 70 تک تھا۔ پہلے حصے میں بیان مقاصد اربع عالیہ مرارن اور مشہور شبہ کا رد آیت نمبر 18 میں، اور دوسرا آیت نمبر 71 سے آخر تک، اس میں 3 واقعات تفریعاً صورت کے مقصد پر، کہ ان مقاصد کو اگر مانو گے تو یونس علیہ السلام کی قوم کی طرح آنے والا عذاب تم سے ہٹ جائے گا، اور ان کو نہیں مانو گے تو تم پر عذاب آ جائے گا جیسے نوح علیہ السلام قوم پر آیا، اور جیسے فرعون پر آیا۔ یہ تھا سورت کا مقصد۔